خبره چې دنیا و موږ ته په څه نظر ګوري. د دنیا لپاره د درېیمې دنیا ملکونه لکه پاکستان دا د دنیا لپاره بین الاقوامي چوک دی د مزدورانو. په دغه بین لکه دا په بازار کې چې پر چوک مزدوران ناست وي، یوه کرنډۍ اخیستې وي، بل ریړۍ تر مخ ورته درولې وي، یوه ټوکري تر مخ ورته یشې وي، انتظار یې د دغه وي چې که چا بوتم. پاکستان غوندې ملک دا بین الاقوامي چوک دی د مزدورانو. دلته ملایان په کرایه د فتوا لپاره منډړي، لیډران په کرایه باندې د قوم د غولېدو لپاره منډړي، جرنیلان په کرایه باندې د فوج د استعمالېدو لپاره منډړي، میډیا په کرایه باندې د پروپیګنډې لپاره منډړي، د کرایه قاتلان منډړي. لهذا دنیا و پاکستان ته د کرایې د قاتلانو او د غلو او د لوپرانو د کلي په نظر ورته ګوري. په بین الاقوامي سیاست کساس سر نه خلاصوي، په دا کلیوال مجلس خو دا چا سر خلاصوي؟ په کلیوالي زندگی کې چې په یوه کلي کې تاوان وشي او پل یې په بل کلي ورګډ کړي، خو ورته وایي چې لیا پل تر ځان تر کړه، لیا غل په لاس راکړه، لیا مغل. پاکستان داسې کلی دی چې په هر شاوخوا کلي کې چې چېرته تاوان کړي پل یې پاکستان له راځي، که په افغانستان کې کړي، که په ایران کې کړي، که په هندوستان کې کړي، که په چاینا کې کړي، چې د دنیا په هر کونج کې تاوان کړي، سیخ یې پل جګ و پاکستان ته ودري. اوس به دا خلک به دا پاکستان ته څه وایي چې لیا پل تر ځان تر کړه، لیا غل په لاس راکړه، لیا یې غل. لهذا نه پل ترولای شي، نه غل په لاس ورکوي، نه یې فتوا بین الاقوامي راوړې دغه ده چې دا د کرایې قاتلان او غله او لوپرو کلی دی. یا دا دنیا و موږ ته په دغه نظر ګورو. دا په تمامه اسلامي نړۍ کې چې کومه خونریزي روانه ده، د دغ اصل اسباب او عوامل څه دي؟ زه نه پوهړم په مجلس وم په حوالی سم کوم نه چې دا کوم حالات په د تمامه اسلامي نړۍ کې روان دي، او د مسلمانانو د چرګانو غوندې قیمت هم نسته او وینې تویړي، د دغ اصل اسباب څه دي؟ ما مخکې درته وویل چې د نیټو اتحاد په 1950 کې جوړ شوی دی، او د نیټو له معاهدې ما سوا درې معاهدې نورې وې، یوه د وارسا، یوه د سیټو، یوه د سنټو. دا څلور بین الاقوامي معاهدې په دنیا کې وجود درلود، او دغه د نیټو معاهده په 1950 کې د مغرب 28 ملکونه ولګرځېدلی دي، لاس یې وله ورکړی دی، اتفاق یې وکړی دی و سوویت یونین ته او مارکسیزم ته، چې موږ به سوویت یونین او مارکسیزم په خپله سیمه دننه ساتو چې و بهار ته نه راووځي. بلې، مغربي دنیا سوویت یونین د قوت له لارې د ځان پر تمام دنیا باندې د سپارلۍ هړیکۍ بولي باله، او مارکسیزم یې د آزادې منډۍ د معیشت د لارې ضد او نقیض باله. لهذا له 1950 څخه چې د نیټو تشکیل سوی دی، د ساړه جنګ ابتدا سوې ده د مغرب او د مشرق په مابین کې. لهذا دوه تاوده جنګونه سوي دي، له 1914 څخه تر 1918 پورې د فوجو جنګونه وو چې له یوه طرفه جرمني او له بله طرفه برطانیه وه. له 1915 څخه بیا تر 1915 پورې بیا فوجي جنګونه سوي دي، چې بیا دغه به فریق و په دا کې امریکا د برطانیې پر انډې کښېنسته. له 1915 څخه بیا تر 1919 پورې څلوېښت کاله سوړ جنګ سوی دی. د سوړ جنګ معنا دا ده چې ډبره پر مخ وله، لاس تر شا نسه، خوله ټینګه پر لونه سه، مخ پر غبله خوا واړه، و بد تکړه نسبت یو بل تکړه، و دغته سوړ جنګ دی. او دغه سوړ جنګ د مغرب او د مشرق په مابین کې له 1915 څخه بیا تر 1919 پورې، تر هغه وخته پورې چې د سوویت یونین فوجونه له افغانستانه ووته. تر دا وخته پورې دا څلوېښت کاله جنګ
د مغرب او د مشرق دا سوړ جنگ و. جنگ د دوی و، لاس پې په بل پورې پاکو. لهذا چې څه وخت د امریکې په حوصله افزایی باندې سوویت یونین په افغانستان ورانه نووت، له دغه وخته چې د سوویت یونین او د افغانانو جنگ شروع شو، نو د افغانستان د جنگ څلور دورانیې دي. اوله دورانیه یې هغه وه چې افغانان له سوویت یونین سره په جنگ و، او د هغ جنگ مطلب دا و چې دا زما په کور راننوتی دشمن له کوره باسم. او و دغ جنگ ته تمام دنیا علماو په اتفاق جهاد وایه، او په دغه وجه ورته وایه چې د کور ننوتی دشمن د کور خاوند له کوره یوسه. دا ور ووت، ور منتشر. له دغه بعد په دغ جنگ کې چې دا اولنۍ مرحله د جنگ وه، مغربي دنیا له افغانانو سره ولیاړه وه. د مغربي دنیا په دغه ولیاړه کې دوه اهداف وو. یو هدف یې د سوویت یونین له مخې لرې کېدل او د مارکسیزم له مخې بهرې کول و. دوم هدف یې دا و چې د ده خالي ځای باندې زه کونټی ولګوم او غ د ده قبضې ماله په لاس راسي. په 1991 کې چې څه وخت د سوویت یونین فوجونه له افغانستانه ووته، نو یوه مرحله د مغربي دنیا د خواهش پوره شوه چې هغه د سوویت یونین انتشار او د مارکسیزم پسرفت و. د دوومې مرحلې لپاره د مغربي دنیا نماینده بیننسوان و. په کابل کې و مجاهدینو ته دعوت ورکړ او ورته وویل چې تاسې راسئ چې زه و تاسې ته حکومت در جوړ کوم، په لاس کې یې درکم. معنا یې دا وه چې هغه د سوویت یونین خلا دا باندې به زه کونټی ولګوم، د ده چې کومه قبضه وه هغه به ماله په لاس راسئ. لیکن مجاهدینو د دغې خبرې و بیننسوان ته انکار وکړ او وینا یې دا وه چې که یو غړوندی کاړم او د غلابۍ بل غړوندی وغاړه ته واچوم ما ته یې ګټه څه وکړه. له دغه جواب بعد مغربي دنیا د حمایت لاس ور ټول کړ، د شرارت لاس یې ور اوږد کړ، او څه خو یې وی په دې مجاهدینو کې خپلې مهرې له مخه موجود وي، نور مصنوعي مجاهدین یې په سفر ګډ کړ، او داسې حالت یې په افغانستان کې جوړ کړ چې قدم پر قدم جنجیر و، پر قدم باندې ګروپونه و، پر قدم قدم باندې جلا جلا حکومتونه و. د کابل د حکومت گرفت پر پوره افغانستان باندې نه و. او د دغه عمل تمام دنیا علما و غندنه کوله چې دا فساد دی، جهاد نه دی. د مغربي دنیا له دغه عمله دا خد مجاهد چې غ حقیقي او اصلي مجاهد و د هغه بدنامول مقصد و، او دا ځای و ځان ته خالي کول مقصد و. په مغربي دنیا کې یو په دوی کې څه ادارې وي